نحمده ونصلي على رسول الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. زماورون عزيزانو، الله جل جلاله فرمائي قل ان كنتم تحبون الله، الله جل جلاله ورسول الله صلى الله عليه وسلم تفرمائي ويورتو اي محمد صلى الله عليه وسلم ان كنتم تحبون الله، كچري تاسد الله جل جلاله سر محبت كوي فاتبعوني نتاسي زما اطاعت كوي زما متابعت كوي. يحببكم الله، الله جل جلاله بلا تاسر محبت وكي. ويغفر لكم ذنوبكم، الله جل جلاله بس تاسو گناهون درو بخشي تاسو تب مغفرت دروكي. والله غفور رحيم، الله جل جلاله غفور رحيم دا الله تعالى مغفرت كون كده گناهو دا او دير رحم والا دا. قال سهل ابن عبد الله رضي الله تعالى عنه: علامة حب الله وحب القرآن، وعلامة حب القرآن حب النبي صلى الله عليه وسلم، وعلامة حب النبي صلى الله عليه وسلم حب السنة، وعلامة حب الله وحب القرآن وحب النبي صلى الله عليه وسلم أن يبغض الدنيا، وعلامة بغض الدنيا أن لا يأخذ منها إلا زاد والبغلة. حضرت سهل ابن عبد الله رضي الله تعالى عنه فرماي سي علامة دي محبت دا الله جل جلاله سرداد سحب القرآن تب محبت لري دا قرآن كريم سرا، او چوك سي محبت دا قرآن كريم سر لري اغب محبت لري دا نبي صلى الله عليه وسلم سرا، او چوك سي دا نبي عليه الصلاة والسلام سر محبت لري نو اغب محبت لري دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا حدیث سرا، من با لري دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا حدیث سرا، او عمل با دا رسول الله صلى الله عليه وسلم پا حدیث كي، او دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا سنت سرا با محبت لري. دا غرقم علامة دي محبت دا الله جل جلاله، او محبت دا قرآن كريم، او محبت دا نبي عليه الصلاة والسلام دا سي بغض با دنیا سكي دنیا با بد گني، او علامة دي دنیا دا بد گنلو دا سي دي دون مطلبي سي آغا تر خوراكا او دا نفكي او دا سپرتيا تر سامان دیر زیاد شي دی نه مطلبوي نه خواهش لري. د دې مطلب دا سو کچیرې څوک د الله سره محبت لري هغه به د قرآن کریم سره محبت لري، څوک چې د قرآن کریم سره محبت لري هغه به د نبی علیه الصلاة والسلام سره محبت لري، څوک چې د نبی علیه الصلاة والسلام سره محبت لري هغه به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو سره محبت لري. باید موږ تاسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم هر سنت را زوندی کو، ادنا ادنا سنت که چاو زوندی که. حدیث کی راضی سی الله جل جلاله دغه کس ته سی یو سنت را زوندی که د سلو شهیدانو ثواب ورکی. زما ورونو عزیزانو، باید موږ تاسی د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر سنت و عمل وکو. باید موږ تاسی په خپل ځان کې و خپل شکل د نبی علیه الصلاة والسلام په سنت په مطابق جوړ کو. نو سید رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت باندې د عمل وکي، د رسول